السلام عليكم يا هم. إذا بدي فيديو كتاب شو تدي إيغريس يو بلا برخة تشتري كوما شيء دا هم دي نور بان دازا بان دي بقى دا زبان دا مهمة دا دا دي دي زني آخر دي زنو دا آخر لكتشر دا مگر نور لكتشر نبيا تستوين دين دي إيغريس نوري برخي مگر دي جوز دا خبال سكرين لتاش سر شريك هوام Handrails and guardrails per international building code. Katarhai, Hifazati, Obrai, Take, Dastia, Hifazati of the last Nibul Para Katari. Awala Tafawud, the handrail of the guardrail Sid. Handrail, Hagar, the Shetavaki, Katara, Karshi, which Kuzegi, Pizunov, and Yahigi, a slight last Purinis, Chiwanalvik. Our guardrail Hagashedechi, the Jug Slab, the Yazina, the Harshichedechi, the Livadolo Katarvi. دا دغه لپاره یا دیوال دی یا کټاره ده د وسپنې یا د هر څه وی چې څوک تر ونه لوي دا د وسې د تفصیلات درته وایم دا یو تصویر ده د آی بی سی سټیرز دا یو ګارد ریل هاند ریل دلته نصب شوی ده او راځي تر اخیر ځنې په بیتیری او دا دول سنچ حد اقل خوال دی چې زنی شروع شي دغه دول سنچ باید دغه هاند ریل موجود دا د دې په خاطر چې تر ازي په بیړه کې فرض کوم ایمرجنسی شي یا کوم استراری حالت ته غواړي چې وته کې کوش او تیار هم وي او خلک هم ډیر وي خوال دی چې تاسو په کته زنی ته لاړ شي او امکان دی خدلی بدل وي ته باید لاس نیول وي اول باید لاس ونیسي خوال دی چې په کوزه کې دغه کته زنی ته دا یو بل چې کوز شي باید په خوړې دی چې دغه زینې چې خلاص لغنه د هاندل باید ادامه پیدا کړي ترڅو چې متيقن شي چې زینې نور خلاص شي دا اندازې څومره ده یو ټي دغه ثريډ د زینې ارز چې د بوټ وګدواله کوي دغه او جمع 12 سنچ 12 سنچ پلس ثريډ وث مینیمم دغه ثريډ وث ثريډ دا ټي ثريډ ویل کی دي دې هدا اقل یو ثريډ او 12 انچ تقریبا درو سنچ کې یو سنچ د زینې دوره سنچ نور درو سنچ او دلته هوار وی باید هوار دې په خاطر باندې وی چې دغه څلور د شتراتی درس سنچ پورې باید دغه اندازې زیات جګر زیات نه و جګم نه و ټیټم ډیر نه کټی ټو به سره دلته به خبره کوپی او که جګه وتر دغه زیات به وړو ما لکان به نو رسی دلته دغه د څلور درس سنچ تراتی درس سنچ پورې فاصله ده دغه باید دلته یا دلته راګرځېدلې وي او یا باید دیوال خو ګرځېدلې وي که دیوال ورته نږدې وي باید دیوال سره ولګي او که دیوال نه ورته نږدې دلته باید رانی هغه ولګي دلیل یې څه ده دلیل یې دا ده چې فرض نه څوک راځي چې په نه یو غوستي ولستوني لستوني تر لستوني کې ورو لستوني لوی لوی کدا دلته دغه شخ او په آزاد هوا کې پاتې وي دغه لستوني کې باندې سلای کدر الوی همدا رقم دلته دغه شخ فرض نه څوک منډه باندې خي او دلته دغه کدي هاندل دغه شخ د چوکوش د لاستون دی وي د تلستوني کې باندې یو یا باید کوز راشي او یا باید دیوالو په باندې وکړي دا ډیر مهم دا شرایط دي کو دلته یو بل استوري هاسټری کوم سټپ هغه دا وایي چې ایکسټیریر سټیرز اول فریډز ار ټو هاف وارننګ سټپس پر کوډ 1115A-.5 دا ځینې کې چیرته په داخل کې ماتاش ته پټر لیکچر کې ول دغه اول ځنه او اخر ځنه باید مختلف رنگ باندې یو دغه ول سټپ ول چې لای متوجي چې ځینې شروع شي او ځینې ختم شي مګر چې دا ځینې بیرون وي ټول ځینې باید خطه ولري مګر دغه ځینې اوله خطه او اخیره خطه باید په عرض کې تفاوت ولري باید درځي ترځي چې پوښتنه د اوله او اخیره ځینې ته دا او دغه په ارتفاع هم له ځینې له څوک نه ترځي د دې پر د چلور دي شو او اتي در شو ترمنز انجو ترمنز فاصله باید وي دغه یې ډیر مهم ده دغه پلان ویو دی وی ځینې فکر وکړو دا دروازه اخلاصي دي ځنه کې د کوم داخل دی امارت دلته چې خوځي دغه ماوله دوله سنچ په خاله دي چې ځنه شروع شي دغه تو ګوري دا دغه د کټاره د دیوال تر ګرځېدلې ده اخر خو هم دیوال تر ګرځېدلې ده دغه دوله سنچ تاسو ولید او دغه دوله سنچ جمع تي تاسو به دې سلایډ کې واځي ونی دوله سنچ دغه ایکس ایکس یې کړی دی ایکستنشن اف د هاندل شل بی equal to the thread width plus 12 inch but that is not that you should do the yo arz de zene jama 12 the x width the port of 12 cut the x da bia
زینې داسې کوزیږي، بیا داسې سره ګرځي، دلته کوزیږي، دا یې پورته خوا ده، دلته 12 انچ دي، دا یې کته خوا ده، دلته چې دي ایکس، ایکس د هماغه ده چې یو تریټ جمع 12. دلته بله طریقه ده، بله غزینې لی اوټ ده چې دا برخه یې عین دي، دې په شان ده، دلته کوزیږي، دا یې اخري کته زینه ده، دا یې اوله زینه ده، 12 انچ دلته، دلته ایکس ده، بیا دلته بل لندې رندې غزینو ده، هغه کوي بیا هماغه دوباره بیا ته عمل کوي، دا 12 انچ باید په اخر کې باید ایکس وي چې ثریډ جمع 12. او دلته په اخر کې چې کوز شي دلته هم دوه ایکس باید، او که چیرته ځینې داسې راچرخیږي کنه، دغه باید مسلسل وي، ځکه 12 انچ هغه سلري ایکس دلته دمه نشي پیدا کړی، که دمه پیدا کړي خلکو مخه نیسي، مخه باید ونه نیسي، د دې خاطر باندې دا باید داسې تاوشي، او دلته د ګوري دلته ګرځېدلې دي، د دې په خاطر چې لستونه پکې بند شي، هم دا رقم په تیسرا کې تاسو ولیدل، دا یې بل لیاوت، دا یې دریم لیاوت، دا دغه د پورته جنې په شان ده، عین دې جنې په شان ده، دولس دلته ایکس دی، دلته د بل جنې ځای نشته، خو جنې دلته، خو جنې ورکړې وکنه، نور جنې دلته جنې نشته، او فاصله لی زیاته ده، فاصله زیات دغه ریل باید کنټینیو وشي، دلته مسکی باید خلانه وزکه، بیا کوم ګوته بندي یا لسونه بکی بندي، دلته بیا دولس چې پورته خو ده، او کته چې راځي دلته وګوره، بل سره دلته کته چې راځي هغه ایکس باید وي، دا بل سره ده، فرض چې نه لري وګدي دی، ومنځ کې یو لاندینګ ده، انټرمیډیټ لاندینګ، دلته چې دا د بیخ جنراله د ایکس په اندازه باندې به وي، دغه د بیا د سر جنې دوه مرند لپاره چې دا بیا 12 انچ کې باید ریلینګ شروع شي، په دات ایکس بیا دلته وي، دلته بیا کوزیږي، د سر جنې کې بیا 12 انچ باید وي، نو اوس دلته د ریل تشریحات، دغه هاند ریل په دې شکل باندې دی، وال د ریل سره تړلې، اول دا چې قطر یې یو څه یک برچانه تر 2 انچ پورې، تر دغه نه کم نه وي، دغه نه زیات نه وي، دا نه کم وي، سم نه نیول کیږي، او کله دې نه زیات وي په لاس نه پیدا وي، خصوصا د الکانو لاس نه پیدا شي پر، او هدا اقل یو یو نیم انچ کلیر باید چې دلته ګوته ونه وي، دغه لاس یې دلته ځکه بټه ګوته دلته راځي، نور ګوته دلته تاوي، دا ک د دې نه کم وي، دلته ګوته نه جاي، او دغه شی هم صحیح ده چې فرضاً دا شی وته لوي، او دا به خل خو کلیر ده، دلته کلیر ده، دا هم کلیر ده، او کدا شي په ساته باندې د خټي وي، او دلته بل دیوال وي، دغه بعد هدا خل یو نیم انچ کلیر وي، که فرضن د چا په لاس باندې ګوتی وي، ګوتی بیا کده نه څنګه وي، ګوتی دغه نش خو کوي بند پات کی، او دا فاصله یو نیم انچ باید هدا خل وي، او دا پوردن باید یو نیم انچ کم نه کم وي، کچیرته لوې کټاری ډبل افغانې استالو کې چوي دغه موږ د مسنا مکتب کټاری هم داسې وي، خاص به خطلې دلته د قوت د ارج باید تر 201 بر 4 انچ زیات نه وي، او جګواله تر 201 بر زیات 1 بر 4 انچ جګ نه وي، دغه نه زیات به نه ولکې به خلوې، لیکلې چې د هاند د هاندل دټ از ناټ سرکولر، کچیرته دایروي نه وي، پرمیټر اف ات لیست اف ات لیست 4 انچ بٹ ناټ ګریټر دین 6 ان ا کوارټر انچ، دغه چې دا د قطر د کوم برخه چې سور ده، دا سره برخه باید څلور انچ کم نه وي، ټول چې جمع کی، او تر څلور شپږ سه یک بر چار انچ زیات نه وي، که زیات به لاس نه پیدا پیرسي، که کم وي سم باید نه نیول کیږي په لاس کې، دلته اوس ګوري د کټاره هاندل دی ول سره لګیدل، دا مغه 12 انچ یو فټ کیږي، په ول دي چې زنه شروع شي 12 انچ مخکې باید زنه وي، دغه وی دغه هاندل باید وي، او چې زنه خلاص شي دغه یو لسین چې د زنه سور ده، یو لسین چې جمع 12 سین چې کی دغه یو فټ او 12 درې سین چې کی باید دا م پیدا کی، او د ارتفاع 2 فټ او 12 سین چې 4 سین چې کی، چې 2 فټ 12 په تیر سلاټ کې 4 سین چې دا عین شي، زنه چې ګورم تاسو ته ویل چې به ترني شپږی چا ده، او دغه ما اول او اخر سټپ سټپ د تطور سپنه غل دا باید رنګا وي، رنګ باید بدل وي چې واځي جوت معلوم شي، دغه عین زنه د خو د دیوال دی خوته نشته، دلته دوه شیم پکړ، یو دغه ګارد ریل پکړ چې دوه چلې وکړي، چې د 3 فټه او 4 انچ دوه چلې وکړي، چې کی او د هاند ریل، هاند چې د 2 فټه لس انچ ته سلور دي، چې کی دلته م 3 فټه او 4 انچ ده، دلته 3 فټه او 4 انچ ده، دغه بر سر چې ده دغه ګارد ریل ده، دغه هاند ریل ده، دا مناج دی په خاطر چې څوک تیرونه لوي، یو دلته دی په خاطر چې سلای وا لاسونه ولاش، دا یو بل ریکوایرمنت، هغه ریکوایرمنت یاده ده، دغه جګوالو خمتاش ته پتی سلاټ کې وکړو چې 3 فټه شپږ انچ، دغه دی بلسترو په منځ کې فاصله باید کچیر ته یو سلور انچ ټوپ راوخلی،
د دې کې باید ونه وځي. دا معنی چې سنټر ټو سنټر کې څلور انچه ونیسي، دغه ته څلور انچه کم راځي. دا صحیح ده. دا دې په خاطر چې واړو ماشومان چې نوی خړپوچ کوي او نوی ولاړیږي، دلته کلاس پورې ونیسي، په خدای سره ته دې وتلی شي، قتل لوېدلی شي، یو خطر د مرګ ده. په دې خاطر باندې څلور انچه که کم وي ماشوم تېروتلی نشي، او که زیات وي ماشوم تېروتلی شي لویږي. او دا چې دا دغه مخکې چې مې تاسو ته کوم وښودل دغه سلایډونه، دغه اکس او دا دولس انچه، دا په شخصي کورو کې شرط نه ده، چې ځکه هر څوک په خپل کور کې بلد وي چې زینه چېرته شروع کېږي او چېرته خلاصېږي. مګر کوم چې د عامو خلکو دپاره وي، لکه فرضاً مکتب ده یا شفاخانه ده یا اپارتمانونه دي یا فرضاً جومات ده، دغه کې حتما دي، ځکه هر څوک نابلده خلک هم راځي، بلد نه وي، نه پوهېږي، د کور لپاره شرط نه ده. مګر دا کومه چې څلور انچه فاصله چې درته وویل، هغه حتمي ده، که د شخصي ده، که دولتي هغه ده، که عام ده. دا چې دي دا فاصله او دا درې فټه شپږ انچه، دغه که شخصي کور وي که غیر شخصي کور وي، دا پکې حتمي ده پکار ده. ښه، په دې کې اوس د ګارد ریل باج نور اصولونه هم دي. هغه تاسو ته وایم چې لوډ دا کراس سیکشن ده، دا سلاب ده، دا د سلاب زی ده، کانکریټي سلاب ده، یا فرضاً د هر څه سلاب چې ده، بغل ته دا ګارد ریل ده چې څوک ترې ونه لویږي. هم درې فټه شپږ انچه خو د دې تر سره پورې اندازه کی چې څوک راوونه لوي. دلته باید د 200 پاوند قویت ډیزاین شي، چې یا ټیله کول یا بیرته کش کول، چې دا مات نشي، مقاومت ولري، یا 50 پاوند پر فټ په طول باندې چې زی په امتداد دی ځینې فکر وکاو، نفر ورته هر 50 فټ ټیله کوي یا کشوي، دا باید مات نشي، شکست ونه کوي. یا 200 پاوند یو نفر ټیله کوي په یو ځکه په دا سر کې، دې لپاره باید ډیزاین شي دغه ګارډیر. یو مخصوص شرط یې دا ده په پارکینګ ګراجونو کې، دا پارکینګ ګراج سلاب ده، او دا فکر وکړو یو سپینرل بیم ده. سپینرل بیم یې ته ویل کېږي چې له غولي سره له سلاب سره نه ده تړلی، یو کالم تر بله کالمو پورې سپین کېږي، دې ته سپینرل بیم ویل کېږي یا سپینرل پینل. دغه په پارکینګ ګراجو کې اکثره د زینتي لپاره د زینتي شکل لري، دغه خوا یې داسې ډیکوریشن لري چې ښایسته معلوم شي. دا اصلا یو په هغه د پارکینګ ګراج ده په سان فرانسیسکو کې، د جنټیک کمپنۍ د واسازي د ګراج عملته د خپل مور باندې څو کاله مخکې کار کړی. دا ګراج د موټر چې درېږي، د موټر بمپر تقریبا 3 انچ یو فټ شپږ انچ له ځمکې نه جګ وي، ایش یو وي کې فرضاً نن کورزلې ده شي. دا که چېرته چا په خطایي سره دلته راغی، د ور سره ولګي، د شپږ زره پاوند امپیکټ لپاره باید، د ضربې لپاره باید دا ډیزاین شي چې پنل مات نه شي، کنکشنونه باید د مقاومت ولري، او جګواله یې درې فټه او شپږ انچ څوک تیره خطا نه شي. که فرضاً غواړی چې دغه د دې لپاره نه ډیزاین کیږي، مشکل ده، نو تاسو کولی شئ یو چاره بله وکوئ. اوله دا ټول تاسو ته ښیم، د یو موټر د راځي، فرض یو نفر د بریک ځینې خطا شول او احتیاط یې نه و، دلته دغه باید را وګرځي، که تا نه یو موټر کتره لوي، څلور پنځه مزاره جک کوي، بیا نو موټر سره منځ ځي او سلام کوي، زخمی کیږي. دا یو طریقه ده. دلته کانکریټ توی کې را کاش کی چې دا حداقل دیر شي، دوه فټه شپږ انچه باید مینیمم وي، تر څو چې دغه ته ویل سټاف ویل کیږي، موټر نه پرېږدي چې دې ته ورسیږي، دغه بمپر تر دوه فټه زیات وګ نه وي، که شا بمپر وي که د مخې بمپر وي، دغه عربه یې دغه دروي. دلته بیا ضربې ته ضرورت نشته چې ضربې ته ډیزاین کړي، مګر دا درې فټه شپږ انچه دوه دېرش انچه دلته دې ساتنې اندازه کېږي، دې ساتنې نه، ځکه چې که دلته څوک ودرېږي بیا هم دلته الوتلو خطر شته. نو که فرضاً پینل دلته وي او پینل نه پورته کېږي، یا نما خرابېږي، یا فرضاً آزاد هوا باید ګراج ته ورشي، هغه کمیږي، که دا دیوال ډېر جګ شي، بیا هغه آزاد هوا چې ده یو څو فیصدي باید د دې دیوال بیرون برخه باید دواړه خوا ته خلاص شي، هوا پکې وچه دي، که د موټر دوګې دلته پاتې کېږي، یو څه خطر د صحت لري. نو دلته یو کټاره ورته اضافه کوي، ګارد دې اضافه کوي، بد هم نه ښکاري. د کابل دریاب د بازو دیوالو په سر ښار کې، د ښار په منځ کې، د کوم ځای کې کومه په پوله باغ عمومي خواته، دا کټارې دیوالو په سر باندې شته، ښه هم ښکاري، او دغه دې کود هغه سټیسفای کوي، دا ریکوایرمنټ چې درې فټه شپږ انچ نه پورته ټیټ باید نه وي، څوک راونه لوي، دا استثنا د پارکینګ ګراجو لپاره ده. ښه، اوس دا هماغه زینې دي، ګوره دغه ګارد ریل ده او دغه هند ریل ده. هند ریل ده چې د کور دلته د ځینې کوزیږي، او د ځینې را کوزیږي، بیا د سر ځینې د کته چې دا د کور مسلسل دی، منځ کې خلا نشته. دا چې دی درې فټه دوه فټه لس انچ له دې نه جګ دی، دا دوه فټه له دې نه جګ دی، دوه فټه لس، او دغه مختلف رنګ د ځینې ده
چې دلته رنګ بدل وي، چې څو سړی متوجه شي چې دلته اخري زینه دي اوله زینه ده. دا یو وخت دغه دی و د اخیر برخه د ریل. ریل چې وګوري دغه اندازه کوي د بوټ اوږدوالی، د نشه دولس انچ اضافه کوي د دې ځای پر رسی. دا هماغه سټریپ چې ما تاسو ته په مخکې لیکچر کې ویلي وو چې د دیوا د زینې او اخیر زینه او اوله زینه باید مختلف رنګ هغه ولري پټه ولري سره متوجه شي. او دلته ګوري دا کټاره د دیوال په خوا ګرځېدلې ده، دلته هیڅ امکان نشته. دلته که څوک راځي خي یا کوزیږي د دې امکان نشته چې د لستونه پکې بند شي د راوی پرځوي. دا بل مثال ګوري، دلته هم دیوال ته ورګرځېدلې ده، او دا ته ګوره دا پټه ده چې دا پراخه ده تر نورو. دغه په داخل کې دي پټو ته ضرورت نشته، خو دوی ورکړی دي پروا نه کوي، اضافه احتیاطي کړی. مګر دغه باید ارزی بدل وي څوک متوجه شي چې دلته اوله زینه ده او اخر زینه ورځي زیاته چې معلوم شي دغه اخري زینه ده. دلته دا شاهکاریم کړی دی چې دلته هم دا یو شوبن غوډه شی ورکړی دی چې شپې که فرض برق لاړ شي دغه یو څو د خکو پورې دا روښانه معلومیږي. پخوا وختو کې تشبیه به دغه شی وي چې خلک به د شوبین تشبیه بلل، یا فرضاً ګړۍ ساعتونه د عقربون او دغه به په شوبین باندې چې څراغ نه وي سره تیارې وي هم په شلمی ته پورته کې یو نه څوبې دي. دا هماغه مواد لګولي دا اخر زینه ده. ګوري دلته د دې زینې عرض که اندازه کوي دولس انچ زرافه کې دغوره کې له دې نه تر دې پورې تقریبا دوه فوټه ده، درې انچ. دغه ته ګوري بیا ماما واره برخه دل دل د غولې نه دوه فوټه لس انچ یا څلور دېرش انچ جګ ده. او دا د دیوال په خوا ګرځېدلې چې که څوک چېرته خېږي لستونه پکې بند نشي پلی کړي. دلته یوه بله برخه ده د هنري، هغه دا ده چې که چېرته فرضاً تا شپېته انچ زینو ته ضرورت وي، په هر دېرش انچ کې باید یو کټاره نږدې وي ورته. دې خواته چې ده فرضاً دغه ته یې لاس رسېږي، دې خواته کوي دې خواته یې لاس رسېږي. که فرضاً له شپېته انچ زیات وي صحیح ده، مګر دغه دېرش او دېرش انچ د کټارو لپاره دي دغه په دغه کې نه حسابېږي، دلته خلاص نه ورسېږي. اوس دلته یو بل تصویر تاسو وګورئ چې د ما خپل اضافه کې پکې وه. فرضاً دا ماکسیمم یو نفر د خي بل نفر کوزیږي، دا نفر په دې کټاره پورې لاس نیسي، دغه نفر په دې کټاره پورې لاس نیسي. دغه د دوه فوټو شپږ انچ دېرش انچه کې کنه دا هم دېرش انچه ده. دغه ریکوارډ دی کو دغه غواړي ماکسیمم دغه نه که زیات شي، لکه دغه په دې کې البته صحیح ده، مګر کپاسټی د ځینې د کوټ کپاسټی نه زیات دی، ځکه دېرش انچه او دېرش انچه قابل دی استفادې دي چې ځینې هغه کټارې لري دغه چې دی په دې کې نه حسابېږي. البته ځوانان او هلکان ختلی شي، مګر سپینګیري ضعیف خلک چې هغه کټارې ته ضرورت لري، که خېږي هم کټارې ته ضرورت لري، که کوزېږي هم کټارې ته ضرورت لري. دس ویت ډز ناټ کاونټ، دغه دې کټارې په دې ریکوایرمنټ کې دا نه حسابېږي، مګر ښایسته ښکارېږي. د کابل کې د پولیټکنیک جمنازیم مخکې د تانخوري مقابل کې دا ځینې ډېرې پراخې او ډېرې ښایسته معلومېږي، مګر کټارې که د سره وي کټارې دې موږ په وخت کې خو نه وي، نه پوهېږي اوس کټارې شته که نهشته. تر دېرش انچ زیات کټاره نشي حسابولی. دغه بل مثال ده، دغه یو پوهنتون ده په لاس انجلس کې، ډېر مشهور پوهنتون ده، یو سی ایل ای ورته وایي، یونیورسټي آف کالیفورنیا لاس انجلس. دغه یو سیټ دی کټارو ده، او دغه یې دوه سیټ دي کنه. دغه د ختلو د کوزیدلو دپاره دغه دلته یو نفر د یو قطار تلای شي، بل قطار دلته را تلای شي، بدې پورې لاس نیولی شي. درېیم قطار دلته ختلی شي، کوزیدلی شي، بدې پورې لاس نیولی شي. څلورم قطار له دې د واده سره دي. دلته ګوري دغه خریز نه کې هر هل لنډنګ کې دلته هغه درې اوسینچ ده، دغه دولس انچ، دا درې اوسینچ، دا دولس انچ، دا یې لنډنګ دی. لکه دل دغه ځای تر هغه ځای پورې دولس فوټه زیات دي، دوه لنډنګ یې ورکړی سړی باندې خېږي ستړی کېږي نه. او دلته ګوري دغه پټه دي نورو نه لیسه پراخه ده، دې په خاطر باندې چې هماغه د کور ریکوایرمنټ وشور باندې دا نری دي، دا پراخه دي، دا خیر زینه ده. دا یو بل عکس دی تصویر چې دغه ګوري دیوال په خوا باندې ګرځي چې لستونه پکې بند نشي. دلته مورته ګوري چې دا بل کې قسم باندې بي دا شي نه دي پرې خلاص شي، نه دي پرې نه هلته نو کوز نه پاش څو خېږي لستونه نه بندي، که څوک کوزېږي لستونه نه بندېږي. دلته فاصله زیاته ده، لستونه دور نه وي، دا دواړه ونیسي. دا به د دې لیکچر پای، خدای دې وکړي چې تاسو ګټه ځینې اخیستې وي. نور انشاءالله بل لیکچر کې بیا بله موضوع باندې خبرې کوو، هغه هم د ایګریس مربوط دی.